فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله تعالى قد أبدلكم بهما خيرا منهما يوم الأضحى ويوم الفطر. رواه أبو داود والترمذي والنسائي. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحمي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى. أما بعد، زما ډیرو عزتمندو او د الله په خوږ دین اسلام باندې ګرانو مینو مسلمانانو ورونو، الله تبارک و تعالی زمونږ استاسو په زندګۍ کې یو ځل دغه مبارکه او عظیم الشان ورځ بیا راوسته چې کومې ته د عید الفطر پښتو کې د ورکوټي اختر ورځ وایي. هر یو قوم د خپل اختر ورځ مناوي. دا د دې دنیا یو تاریخ دی چې را روان دی. عیسایان د 25 دسمبر چې هغې ورته په خپله ژبه کې د کرسمس ډے وایي، نو هغې دا د اختر ورځ مناوي. او د هغې په تاریخ کې دې پسې شاته د دې پسې منظر کې دا تاریخ پروت دی چې عیسی علیه الصلوۃ والسلام په دې ورځ باندې پیدا شوی دی. نو په دغه تاریخ په حواله سره مونږ دا ورځ مناوو چې دې ته 25 دسمبر وایي. یا د دې په پسې منظر کې د عیسایانو په خپل زعم کې دا یو عقیده او نظریه ده چې د عیسی علیه السلام او د هغه د ملګرو دپاره د اسمان نه یو درستخان خدای نازل کړی و، چې عیسی علیه السلام د هغې دعا کړې وه، ربنا انزل علینا مائدة من السماء، الله مونږ دپاره د اسمان نه یو درستخان نازل کا. نو ګویا عیسایان د دغه تاریخ په پس منظر کې د ورکو د خپل اختر ورځ مناوي چې هغې ورته د کرسمس ډے وایي، د اختر ورځ. بیا به راشو یو بل قوم دی په دنیا کې اوسیږي، یهودیان ورته وایي. دوی ځان ته د موسی علیه السلام پیروکار او د هغه امتیان وایي. دیم یوه ورځ مناوي او هغې ته دوی اختر وایي. دې پسې شاته پسې منظر څه پروت دی؟ دی وی چې زمونږ پیغمبر موسی علیہ السلام چې کله خدای پاک دی او د مرګری د اغه ظالم او جابر او کافر باچا د فرعون د ظلم نه الله بچ کړو، خدای ول نجات ورکو، نو دا زمونږ د پاره د اختر ورځ ده. نو کال کې یو ورځ دغه مناوي. نو ګوره، دا دوه مذهبه شو، دوه مذهبه، دوه ډلې شوې، دوه قومونه شو. دریم قوم اندوان دی. زمونږ ستاسو په دې وطن کې مشته او په هندوستان کې موسیږي، هندوستان ټول د اندوانو دی. هغیم خپله ورځ مناوي د اختر په کال کې یوه. سلورم قوم دی آتش پرست ورته وایي. دی د اور عبادت کوي. دیم د خپل اختر یوه ورځ مناوي. خدای په کال کې زمونږ په شان دوه ورځې مناوي، نوروز او مهرجان ورته وایي. د دې ټولو د اختر پسې شاته تاریخ دغه پروت دی.
چې دا ما تاسو ته مختصر مختصر ویلو. بیا براشو چې مسلمانان دا د خپل اختر د ورځ ولې مناوي. د دوانو جهانو سردار محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله د مکینه مدینه ته هجرت کو نو چې د مدینه ته راغې نو د مدینه خلکو به دا دوه ورځې مناولې. یو ورځ ته به د اختر ورځ ویله نوروز، بلې ورځ ته به د اختر ورځ ویله مهرجان. نو د دواړو جهانو سردار آقای نامدار جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی ته وایي ما هذان الیومان، دا دوه ورځې چې تاسو کمې د اختر مناوئ دا څه دي؟ نو صحابه وی مونږ ته ویلې کنا نلعب فی الجاهلیه. اے دا الله رسوله، د دې اسلام دروړو نه مخکې به مونږ دا دوه ورځې د اختر مناولې په جاهلیت کې. نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي ان الله قد ابدلکم، بیشک الله پاک تاسو د پاره بدل کړی دا ورځې د اخترونو، بهما د دې دوه اختر ورځو په بدل کې. یعنی دا تاسو چې کومې دوه ورځې د اختر مناووي، یو ته نوروز وي او بل ته مهرجان وي، نو خیرم منهما. دا چې مخکې به تاسو کومې ورځې مناولې، د دوانو جهانو سردار وته فرمایي چې الله تعالی تاسو لستاسو د دې دوه اخترونو ورځو په بدل کې دوه د اختر ورځې درکې. یو ته یوم الاضحى وی، بل ته یوم الفطر وی. یوم الاضحى د قربانۍ ورځ، یوم الفطر چې روجې ختم شي، نو په دیرشم روزه یا په یو کم دیرشم روزه چې کلمیا شولی دی شي، نو په سباله دې ته د ورکوټي اختر روز وی. عربی کې دې ته د فطر روز وی. فطر وی چې تا کمی روجی نیولی دی، بس هغه روجې نن نفس ماتې شوی، نو دې نفس د روجه ماتې ورځې شروع شوی، نو دې ته فطر وی په عربی کې. دا روایت ابو داود او امام ترمذی او امام نسائی درې واړو په خپلو صحیحینو کې نقل کړی دی. د دوانو جانو سردار دی ته وی نن نفس به تاسو د خپلې زړې ورځې نه مناووئ. د نوروز ورځ ختمه، د مهرجان اختر ختم، اوس تاسو له الله د دې نه بهترینې ورځې درکړې د اخترونو. یو ته یوم الاضحى وی، غټ اختر ورځ د قربانۍ د اختر، او بل ته یوم العید الفطر وی، د ورکوټي اختر ورځ، د افطاری ورځ چې په دې ورځ باندې تاسو خوراک کوئ. خو دلته عالمانو یو مسله لیکلې ده چې کوم کسان مخکې راغلي دي هغوی دا خبره واورې ده چې کوم اوس راغله هغوی دې نه محرومه پاتې شو. ما چې دا کومې ورځې درته یادې کړې، د عیسایانو، د یهودیانو، د آتش پرستو، د هندوانو، عالمان وایي چې دې کافرانو سره په دغه ورځو کې شرکت کول د دې په دې اخترونو کې او د دې په دې خوشحالو کې دا حرام دی، حرام. په دې ورځو کې دې کافرانو لا د خپل طرف نه تحفې ورکول یا مبارکي ورکول دې کافرانو ته. دا سلور ډلې مې درته یادې کړې، دوباره نه وایم درته چې څوک په وخ راله هغوی دا واورېده. د دوانو جهانو سردار د دې حدیث لاندې فقها علما لیکي، غټ غټ علما محدثین د نن نه سلور پنځه اووه سوه کاله مخکې چې تیر شوي دي، چې کوم مسلمانانو په د دې کافرانو د دې اختر په دې ورځو کې هغوی ته مبارک شوی، عیسایانو ته، یهودیانو ته، هندوانو ته او آتش پرستو ته، او یا یې والا تحفې ورکړې، یا یې والا د مټیانو ډبې اوړه، نو دا مسلمان به کافر شي. ځکه د دوانو جهانو سردار مکمل پابندي ولګوله. چې کله مدینې ته هجرت وکړو نو دغه صحابه ورته ووایي که نه چې مونږ به دا دوه ورځې د اسلام نه مخکې جاهلیت کې مناولې. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته وفرمایل نن نه پس به دا ورځې نه مناووئ. یوم الاضحى به مناووئ د قربانۍ اختر، او یوم الفطر به مناووئ نن نه پس تاسو دا خوشحالي ده. د اختر ورځ دا د قبولیت ورځ ده، د قبولیت. په دې ورځ الله دعاګانې قبلی او الله ډېر خوشحالی په دې ورځ باندې. د خپلو بندگانو ته ګوري
او په فرشتو ډیر فخر کوي او فرشتو ته وای وی ټول کال تاسو په اسمان کې چې کوم د عبادتونه کړی دی او ډیوټیان هم کړی دی نن داسې ورځ ده چې اسمان کې یو فرشته و نه وینم لاندې کوشه ځمکې ته او چې زما کم کم بنده وینئ په هغه سلام هم اچوئ هغه سره مسافه هم کوئ او هغه ته موسټ ویلکم وایې استقبال یې کوئ نن دا زما د بندیانو خوشحالي ده زما هم خوشحالي ده استاذ هم خوشحالي ده په اسمان کې یو فرشته ګورې و نه وینم دا سونه اوچته خبره ده پاک مخلوق چې هغې نه ګناه پیژني نه خوب پیژني نه روټۍ پیژني نه بچی پیژني نه ښځه پیژني نه دنیا پیژني نه د دنیا روزګار پیژني نه بل ماضي پیژني نه حلال حرام نه خبر دي 24 د هغې عبادت کار دی هغه پاکې فرشتې راکوزیږي او تا سره لاس ملاوي ستا استقبال کې په دې لارو کوڅو کې ولاړې دي او بعضو کتابونو دا لیکلي دي چې هغه چا روجې نیولي که نه او د روجې قبولې شوي نو هغې له غاړې ورکوي او په تندي او په شونډو باندې ښکلوي الله دې موږ تاسو ته هم دا سعادت نصیب کړي نو الله تعالی فرمایي ادعونی استجب لکم په دې ورځ باندې زمانه دعاګانې وغواړئ زه دعاګانې قبلوم اے زما پیغمبره اذا سألک عبادی کله چې زما دا بندیان تا نه زما باره کې تپوس وکي اذا سألک عبادی عنی زما باره کې چې دا خدای چرته دی او دې خدای سره به څنګه لیدل کتلو شوي وته ووایه فإنی قریب زه دې ته ډیر قریب یم ډیر وته نږدې یم اجیب دعوت الداع د دې دعا غوښتونکي دعا قبلوم اذا دعانی کله چې دې ما ته لاسونه اوچت کړي کله چې دې ما نه دعا وغواړي د مشکات شریف حدیث ته چې مسلمانان کله د اختر په ورځ عیدګاه ته روان شي او دی عیدګاه ته لاړ شي او دی په عیدګاه کې دعا غواړي الله تعالی پرشتو ته وایي وعزتی زما د پخپل عزت قسمی وجلالی زما د پخپل جلال په روب او په دبدبه باندې قسمی وعلو وشانی زما د پخپل لوی شان قسمی وارتفاع مکانی زما د پخپل بلند مرتبه او زه د اوچتې مرتبې خاوند یم په دې مې دې قسمی ل اجیبنهم چې کومه دعا غواړي به وله قبلوم چې کومه دعا غواړي قبلوم به وله ځکه چې دی مزدور چې مزدوري وکړي نو ده ته پوره مزدوري میلاویږي نو دی مزدوري پوره کړې ده دی ته به نن د هغې چې کوم دی جزا او بدله میلاویږي نن د هغه کټایې ورځ ده چې دی راغلی دي په دې ورځ باندې نو ځکه علما وایي چې توبه ویستل پکې ډیر پکار دی ځکه انسان خطاکار دی سیاکار دی کمې بېشې تی کیږي نو دله پکار دی چې دې د خپل ګناهونو باندې خپې ایمان شي توبه څه ته وایي د الله خپل حدود دی کله چې د انسان دغه باونډریز کراس کی دغه حدود کراس کی کنه او دې د هغې نه واپس راځي نو دې ته وایي واپسی کول توبه کول توبه ویم دیتا لکه تا نه یو زوی لاړ زوی مرور شي یا تی د کور وشړې وه کراچۍ ته لاړ شي یو هفته یو لس ورځې تیرې کې وټې لفون وکړي ہاں او مور ورسره خبرې کوي په ټیلیفون کنه مور وته وایي مور وته وایي وایي مور وته وایي وایي په ټیلیفون وایي بچې راځه راشه وایي ما دې پلار رضا کړی تا ته به سم نه وایي ما دې پلار چې کوم دې رضا کړی دی او هغه ما پخلا کړی دی تا نه خفه نه دی خوشحاله دی راځه بچې واپس دې ته توبه وایي نه د الله سونه حدود چې کرا شوي دي او انسان د هغې نه واپس راشي بس دې ته توبه وایي کافر چې ګوره توبه وباسي کافر نو د ده ټول کفر خدای په دې توبه دی یو ټکی باندې الله دا ټول کفر ورته معاف کړي نو مسلمان چې توبه وباسي د خو واړه واړه ګناهونه دي به خدای څنګه نه معاف کوي او مسلمان خو الله ډیر مهربان دی ډیر ډیر امینه ورسره کوي دون امینه ورسره کوي چې دون امینه کافر سره نه کوي تفسیر کشاف د قارون او د موسی علیه السلام واقعا نقل کړی دا د موسی علیه السلام د تر زوی او ډیر ظالم او د مال او د دولت لالچی انسان او دا دون لوی سړی او کنه چې د تورات شریف حافظ مو زمونږ په معاشره کې د قران حافظ تمنګ سونه پوچت نظر ګورو د قران قاری ته چلکه د قران یاد دی دا قاری صاحب دی دا حافظ صاحب دی دا مولانا صاحب دی نو دا قارون مالدار ترین سړی مو یو نسبت دویم نسبت د موسی علیہ السلام چکم دی چچازاد مو دا کزن مو دویم نسبت لوی نسبت او دریم لوی نسبت چې په موسی علیہ السلام کوم کتاب نازل شوی دا غی حافظ مو
خود مال او د دولت لالچیو نو موسی علیہ السلام وته دا خبره بار بار کوره ویل د دې مال زکات ورکوا د دې زکات ورکوا نو دې دلبه په دې قار ورتلو چې دا مال خو ما په خپل مټو غټلې دي انما اوتیته علی علم عندي دا ما په خپل مټو غټلې دي دې کې د خدای سره کار دی واتیناه من الكنوز ما ان مفاتحه لتنوء بالعصبه اولي القوه دون دولت خدای په قران کې وی ما ور کړو چې دا هغه غ چابيانې دا غ بکسونو دا غ دراسونو دا غ المارو دا غ کمرو دا غ سرو دا غ سپینو دا غ چاندی دا غ زیوراتو دا غ هيري دا غ جواهراتو ا چابيانې با یو لتنوء بالعصبه اولي القوه د دې یو ترجمه دا کوي چ یو مضبوطی قافلې باغه چابیانې ګرځولې او بل ترجمه محدثین دا کوي مفتی شفیع صاحب عملی کلی معرف القرآن کې چې سلویخت او خانو باغه چابیانې ګرځولې نو دولت بسونه بکسونه بسونه خزانه بسونه وي خدله پدې غصور لول ته ماته دې زکات خبره ولې کې لکه نن چې موږ مې د مولیانو خبره بدې لګي چې یو حق خبره ده تو کې د قرآن او د حدیث نه ها و یره دا مولا هډی رسفته خبرې کوي دته وی سغم پکار دی دا خبره پیغمبرانو پسې شوی دی خاصه زه سوچ دا کوم چې یو هغه دغه دی کنه چې یو سړی په دغه ډله کې لاړ شي نو دې ځان ته سوچ کی چې زکه مې ډلې ته لاړم او چې دا د چا مخالفت کیږي کم قاری صاحب کم حجی صاحب کم تبلیغی صاحب کم مولانا صاحب کم مفتی صاحب هغه د پاره د خوشحالۍ خبره ده چې د پیغمبرانو ډلې ته لاړو دا مخالفت د پیغمبر هم شوی دی او داسې خلکو کړی دی نو وی موسی علیه السلام د اختر بیان کول کزه چې تاسو ته لګی نو وی دی قارون یو خزه تیار کړه پیسې ول خډيري ور کړی چې دې څنګه بیان کوي کنه ته به ودرې کې ته به وی چې تا ما سره زنا کړی دی نعوذ بالله نو وی د په بیان کې ویلی چې غل غلاو کې لاسونه به پرې کولې شي او چې زناکار واده کړي سړی زناو کې دی ور جم کولې شي پکانو به اشتې شي وی دا ودرې دا نو چې دا څنګه ودرېد کنه نو خو د الله پیغمبرو د الله مدد خو هغه سره سیکنډ په سیکنډ مرګره و نو چې څنګه ودرېد نو دا الزام به یا لګو یا نه بس خلی خدای پاک جبه خدای بدل کړه او په جړا شو ویل د الله پیغمبره تا ما سره زنا نه ده کړې خود مالا پیسې را کړې دي او رشوت را کړې چې پتا الزام ولګو تا ما سره زنا نه ده کړې ته جناکار نشي کې ته د الله پیغمبرې د الله رسولې نو موسی علیه السلام په سجده پریوتو باغ سٹیج باندې او پجڑا شو پزار زارې او جړل وہی پیرالا چې وہی پیرالا سو وہی په وشوا وې موسی علیه السلام ته الله وې مورل ارضا فانها مطیعه لک الله دې زمکه ته حکم وکړ زمکه ستا تابع ده چې سو ته وی غبه کوي خپکه غما نو موسی علیه السلام زمکه ته وې یا اردو خذیهم ومن معهم از مکه الله دیم رونیسا او چې سوک سوک د سره مرګری دی په دې پلین او په دې منسوبه کې دام رونیسا ځکه ته هم د دې خیرونه ګورې ځان بچ کوی کدا یو نیک انسان خلاف ودری دی کنه ځان سره دې کسان ودرول نو کې دې شي چې په دې خیرو کې راشي زمکه ته د الله رسول وی الله پیغمبر دیم رونیسا او چې سوک سره مرګری دی غم رونیسا نو زمکه څه چالو کو وې زمکه دې زمکه وشلې د ودې ځان ته راخ کو چې د سره سونه مال دولت او سونه سپیان وسره پدې کې مرګریو اټولې ځان ته راخ کړ تفسیر کشاف مضبوط تفسیر دی چې دا کومه حواله در کوم دا واقعا نقل کړی دا نو تر د ګوډو پورې ډوب نو دې دې موسی علی السلام ته وی چې ته کو زما د طرز وی دا الله پیغمبر معاف مې کا بیا بن کو نو موسی علی السلام جلالي غصناک سړیو زمکه ته وی روي نسا نو تر د نامې پورې پزمکه کې خخ شو بیا یې په دریم ځل باندې وته لاسونه ونیو رای کا غزان تا مې پرې دا نو یې ټول ډوب شو په دې دریم ځل باندې مکمل سره د مال دولت او سره د سپیان او سره د خپل فوج اوس د خدای د طرفه وحی راځي دا قسم دې پورې تاسو ته وکړه چې الله تعالی زموږ دعاګانې زکه قبلې کنه چې محبت ډیر زیات کوي موږ سره الله تعالی وحی راولېګل ما افزک یا موسی اے موسی ته خو ډیر د کلک زړه والا انسان یې ستا زړه خو د کاڼي دی درې ځلې د نه معافي وغوښته او معاف تې نه کو استغاثو بک مرارا فلم ترحمهم درې ځلې تا نه چې کوم تا ته فریاد وکړو تا پیړو رحم ونه کو اما
اے کاش دی قارون ستا پزے ما تا ویلے وچ معاف میکا و عزتی زما دے پخپل عزت قسمی لو ایایا دعو مره واحده قدم ما تا یوزل ویلے وچ اللہ ما معاف کا لو وجدونی قریبا مجیبا زما دے پخپل عزت باندې قسمی چې د بز خپل ځان سره خوا کی بیا مونته و ما بده د دعا قبول کړي وي او دې به معاف کړي وي ک یوزل ما تا ویلے وی پا قارون دون مهربان دی یا کافر دے ظالم دے جابر دے بدماش دے متکبر دے اپا غدونا میرا بان دے پا ما اتا پا سونا میرا بان ایمون خود درش روجیونی ولی ترامیم پا کی اکڑی تاجدم پا کی اکڑی دعاگانی جڑاگانی متوکلی صدقی خیراتو نمورکڑ نو پا دی اورز باندی اللہ کریم فرمائی زان سرے کبھی ہوں دا تفسیر کشاف لکلے دا اللہ محبت اے غدون محبت کئی دی خپل بند سرا بخاری و مسلم دوانو کی واقع دا دا پیغمبر علیہ السلام پا زمانہ کی قیدیان را لو پا قیدیانو کی یو زنانو دا غیر دغی کی معشوم رک شوی ہو دی بولا سینور کولا نو ادا دا سی لیوانے دا مدینی پا کسو کی گرزی دا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وی منگو تا کت دی روایت کئی نو پیغمبر علیہ السلام وی چی دا خزا سپس گرزی وی جی دا دی دا غیگی معشوم رک شوی دے پا دی که اگا کم قیدیان چرا لو ماغا قیدیانو کیا معشوم پیدا شو نوی دی اگا معشوم روچت کو او کلی پا خیٹا باندی خکولی کلی پا ملا باندی خکولی کلی پا شند خکولی کلی پا تندی خکولی پیغمبر علیہ السلام صحابو تا وی اتراؤن حازی المرآ تفتا دا خزخ کاری توار حتم بی ولدها فی النار آیا تاسو دا گنای چې دا خزه به دا خپل ماشوم زوی چې د پسیدا سه لیوال او سرګردان اگر زیدا تاسو دا محسوسوي چې دا خزه به دا بچی روچت کی اورته به وغورځي نو عمر رضی الله عنه وی صحابه وته چې کلا دا هرگز نشی کېدې د الله رسولا دا به د خپل غیږی ماشوم څنګه اورته غورځي دا خو نشی کېدې نو دا الله رسول وته وی الله ارحم بعباده من هذه بولدها اللہ دا دی مور نم زیاد میرا بانا دے سونا چی دا مور پا دی بچی مانے میرا بانا دا پا خپل بندہ بانی دا دی مور نم زیاد امینہ کئی دا خپل بچی سرا نو یو یو زما استا پا ورکوٹی نا ورکوٹی عمل باندے اللہ تعالیٰ دونا محبت کئی حدیث پاک کی راضی کئی سڑے یو مسلمان پلار روان دے گا نا او دا یو غن اولی دا یو تیرشی شے اولی دا چیر دا با دا چاکو کلارشی دا دا اللہ محبت تے گورا وی دا غر اوچھا تکڑو یو غاڑے تے کی خودا نو اللہ تعالیٰ سوئی فشکر اللہ وی اللہ تعالیٰ دا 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 دی نیکے قدر کئی قدر دا دا نیکی کڑی دا او اللہ دا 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 دی نیکے قدر و احترام و عزت کئی نسنگ قدری کئی فغفر لہو پا دی وڑا غنو پا دی وڑا شیشہ باندی اللہ تعالیٰ دا دا ٹول گناہو نماف تا دا بل مسلمان دا خیگڑی سوچو کو تا بل مسلمان تا دا فائدی رسول سوچو کو دا غٹی نا غٹی فائدی تا سوچ کوا چا پاغی با خودی تعالی سا جر در کئی دا خپل گاونڈی یو حدیث کے رازی اللہ دا اللہ رسول دریز علا قسم خوری واللہ لا یؤمن دا خودی پا ذات میں دی قسمی آغا سڑی کی ایمان نشتا واللہ لا یؤمن دا خودی پا ذات میں دی قسمی آغا سڑی کی ایمان نشتا واللہ لا یؤمن دا خودی پا ذات میں دی قسمی آغا سڑی کی ایمان نشتا دریز علا قسم خوڑو صحابہ ریان شوی دا اللہ رسول سو کیا دے مَن لَا يَأْمَنُ جَارُهُ بَوَائِقَهُ آغا سڑے چھے کم خپل گاونڈی لے تکلیف ورکی تکلیف پدے کی وہ ایمان نشتا دا مومن ندے دا دا ایمان خواہ یو خواہ گورا یو وڑا غن ندے روچہ تکڑا ٹول گناہونے دا تا پہ معاف کڑا بل خواہ گاونڈی دا سروسی گی انسان دے او مسلمان دے استا دا کلمی رور دے او تا سر دیوال پا دیوال اسی گی او اغلا دے تکلیف ورکو دا اغلا دے تکلیف سوچ دے اوکو نو ایمان دا نسلب شو ایمان دا نووتو دا ایمان دائرہ اسلام نا خارج شوی دا سونا غٹے غٹے خبری دی محترم دا دا اختر پیغام دے اختر ما اتالا دا پیغام را گئی آیا ما اتانا خودی راضی دے گا نا ننزد زو تسو چکو یو حدیث کے راضی چی دا چانا مور و پلار راضی دا نا خودی راضی دے چی دا چانا مور و پلار خپی دا نا خودی خپا دے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سونا لوی سڑے دے دا اختر پا رز را گئے کور تا را روان دے دا اختر رز دا چلر یو کت زوی را روان دے ناغش لی دلی او خیرن جامعی جولی نومر رضی اللہ عنہ پا جڑا شو پا یو لسو ملکونو باندی حکومت کو سورکوٹ سڑے نو دا یو لسو ملکونو وزیر آزمو امیر المؤمنین 22 لاکھ مربع میل زمکا دا سورکوٹ سڑے ہو
وزیر اعظم بدسی ہو کی استاد کلی ناظم ہم دسی نشی کولے چی وڑا احدہ دا وسرا یو ایم پی ایم دا نشی خو خولے دا دی بچی خوبار ملکونو کی سبب ہوئی دلتے پاکستان کی بہو ام نوی نے نو چی عمر سے خپل زوی تو کتنو پجاڑاش نا غزوی ہوتی بابا والے جاڑے وی بچے دا اختر روز دا او ستا پتن ماندی جامی دی خو خیرن یو شلی دلی دی اسی نا چی مرگری دی بدیلارو گسو کیو گوری و تالا پی غور در نگی تپی خپا نشی نو آغا بچے دا چاو دا عمر بچے ہو و توی بابا وی زپا دی نیم خپا چی زما جامی یا شلی دلی دی و یا خیرن دی زد خودی نا امید ساتم چی خودی با ما نزک خوشحال و رازی چی ما نمور و پلار خوشحال دی نا چی مور و پلار رانا خوشحال دی خودی برانا پنن روز باندی خوشحال دی او که مور و پلار رانا خپای نو دا دینا لوی خپگان زما دا پارا بل نشتا چی ما نا خودی خپا دی دا دا سی تربیت دا دی خپل و بچو پکار دی چی تا غطا یو وڑا خبر چکم دی ورخکارا کی وغطا توی چی نا بابا زپا دی نیم خپا زپا دی خپای ما چی زما دا منزون خودی قبول نکی علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا اختر پا ورز ناس یو چنی خوری چنی یو سڑے والا راغے چی وطیو کتل ویر سیبا دا اختر روز دا و تا چنی خوری منگ دا اختر پا ورز سکو غوخی روڑو چرگان روڑو مٹایان روڑو دا خوش آلے خبر دا خخ خبر دا خر دیر دیر روڑل پکار دی سمنہ ندی نا ناجائز دی خو اسی دا دی اغا زندگی اسی رد دا تمخی تا اکدم چی دام خلق تیر شوی دی کنا چه دا آسمان او دا زمکه و دسی خلق بیا پستر گونه وینی دا سوک ده دا علی دا تاسو پی جنه دا دا دوانو جهانو دا سردار سکه دا ترزوی ده او زومی ده زوم نیازبین لوری و سر پنیکا که ناسته دا بی بی فاطمه رضی اللہ تعالی عنها نو دا کس و توی وی سیبا دا اختر روز دا و تا چنه خوری نو دیو تا فرمایی وی زما دا پارا هر ورز دا اختر روز دا آغا ورز چه پا کم ورز مانده ما گناه نیکڑی او پا کم ورز مانده خودی مال دنیکی توفیق را کی بس دقا زما دا اختر ورز دا او بیا و تس اشعار ویل انما لیس العید لمن لبس الجدید اے زما مسلمان رو را اختر دا آغا چانه دیا چه دیا نوی نوی جامعه واچه انما العید لمن امن الوعید اختر دا آغا چا دیا چه دستنگ پا روجه که زان دا گناهونو نبچ کرده دیا چه دقا سی پا کوجه کم زان بچ کی دا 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 پارا اختر دے خوشحالی دا دا پارا دا چی دا وعید نزان بچ کی نن بتا سو گو رائی کنا دا 525 روپو چنگچی بچ لی او پکی بیشا تا ٹیپ لگو لی دا چولو ریڑا بے لگو لی او پکی بیشا ٹیپ لگو لی پا موٹر سیکل لکان روانی او ڈیگی پاگی کی پاگی کنی ولی او سندری پیو لگی نستا عبادت چر تا لارو یو سڑے خپل زیو لیگی سعودی تو یا دوبے تو دے دا غزین لس لک روپے روڑی پا دو دریو کالو گی دیم خوشحالا دیو پلار مورتے پا ٹیلفون ویلی دی اغیم دا خوشحالے نمن من غٹی گی جزویم لس لک روپے را روانی کڑی دی خوچ دے پا ائرپورٹ باندی را کوشی کنا والتا پی کسان راشی او اگا کسان تے دا غا بیگ او دا ارس تے جگم دے لوٹ کی کنا او دے اوی لکا دا پردی خر پشان نو دے بخوشحالی گا دے بخپی دے بخوشحالی گا دے بخپی او دا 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 کور والا خلق بخوشحالی گا خپی نو چه دا اختر پا ورز بانده تا دا عرص ہوکی او خدای تا بانده خوشحالی را وستا خدای ورز بانده تا نمونزونم قضا شی ایلا پرون روجه تیرا شوا او تا دا اختر پا ورز بیا دو یادری منزونو که نور دا نقضا شی نو ستا اگا گٹا چر تا لارا اگو تا نا شیطان دا خوشحالی پا ورز بانده لوٹ کڑا چه دا اختر پا ورز بانده تا پا موبیل کی فلمون و ڈرامی و گانه و لگه او گیر او خره دا دوانو جهانو دا سردار دا سنت پا الٹا طرف باندی چکم دینو دا اگا پزلو باندی چاڑا راک آگی او پا دی ورز باندیم تا چکم دینو کنزلیو کی او پا دی ورز باندیم تا نموز لڑ شی او پا دی ورز باندیم گانے و بجانے و دمتوب و فحاشیو شی دا لکانو دا جنکی طولی دا اختر پا ورز بازارونو تا سد پاروزی جنکی دی دا پاروزی چمو تا لکانو گوری لکان دی دا پاروزی چمو جنکی و گوری نو تا چکم اگر تکڑی و دیر شروز یا خو تا پا خپل لاس باندی پسین لو کڑا شیطان پر ڈاکا وا چولا نو دا میں دی خبری ترجمہ در تاو کڑا گورا دا اختر پا ورز منگو تاسو چکم دینو پا غاخونو ماندی برش وو مسواک وو مخ ماندی کریم لگو فیس واش لگو سپریگانی و پرفیوم لگو نوی جامعی چو نوی واسکٹ چو نوی ٹوپی چو نوی سپلی چو نوی جرابی چو ارس نوی دی ارس صفا دی ارس سرکڑی دی ارس خوشبودار دی ارس پاک دی و چه تا دا کور نا جماعت ترازی او یا دا جماعت نا کور تزی
نو تا چې تزان ته سوچ کړی چې دا زړه مې پاک دی او کنه، که دا زړه ما غسه ګنده دی لکه څنګه چې روزې نه مخکې ګنده و، کپڑے خو صفا دی زړه صفا نه دی. مونږ نه بعضې خلک تپوس کوي د اختر په ورځ باندې چې د اختر مبارکي کوو، نو وي دا غاړه و یو ځل مې لاوو که درې ځل، دا زموږ پښتنو کې دا رواج دی کنه، چېرې دا غاړه بجې درې ځله مېلاو که یو ځل به مېلاو، زه ورته یم چې لس ځله غاړه مېلاو کې کنه لس ځله، او زړه دې صفا نه وي نو فایده نشته، او چې یو ځل دې هم غاړه ور نه کړه او زړه دې صفا دی بس د دې فایده ډېره ده چې زړه دې مکمل د کینې نه پاک کړی دی. چې زړه دې زړه کې دې عمق سي کینه ده او خیرې پروت دی کنه، نو ستا عبادتونو تاله هېڅ فایده در نه کړه، په تا باندې رنګ ونه ختو، رنګ د روزی او د عبادت رنگ پتا و نه ختو، نو کم از کم د دې خپل عبادت د قبلېدو د پاره د یو لس منټو د پاره دا زړه چې کم دی مکمل پاک کا، او یو ورور بای خفه دی په موبایل وته رنګ وکا، میسج ورته وکا، واټس اپ ورته وکا، کوسیل ورشه لار کې وته ودرېږه چې ردی د پاره وسره مېلو شما چې زما د زړه د کدورت او دا کینه لري شي چې دا عبادتونه مې خدای قبول کړي. نو علي صاحب څه وایي؟ اختر دا اغا چانه دی چې دی نوې جامې واچي، انما العيد لمن امن الوعيد، اختر دا اغا چا دی چې دی خپل ځان بچ کی د دې ګناهونو نه، او ليس العيد لمن لبس البساط، اختر دا اغا چانه دی چې دی خسته خسته قالینونه خواره کی، انما العيد لمن جاوز الصراط، اختر دا اغا چا دی چې دی په پولیس فرات باندې د خپل عبادت په طاقت سره خپل ځان پوری باسي، ليس العيد لمن تبخر بالعود، اختر دا اغا چانه دی چې دی خپل ځان خوشبودار کی، انما العید للطائب الذي لا يعود، اختر دا اغا توبگار سړی دی چې دی د خپل توبې نه را واپس نشي، توبې وستې ده واپس ګناهونو ته را نشي، ليس العید لمن تزين بزینه الدنيا، اختر دا اغا چانه دی چې دی خپل ځان د دنیا په خایست سره خسته کی، انما العید لمن تزود بزاد التقوى، اختر دا اغا چا دی چې پروجه کې د سنگ تقوا او پریس کړي دي چې د قصې اوس په کوجه کې موکي، د د پاره اختر دی، د د خوشحالي ده، اصل اختر خو د د دی، ليس العيد لمن ركب المطايا، اختر دا اغا چا نه دی چې د پخکلو خکلو گاډو کې وګرځي، پخکلو خکلو سورلو کې وګرځي، انما العيد لمن ترك الخطايا، اختر دا اغا چا دی چې د ګناهونو نه ځان بچ کې ګناهونه پریدي. ورس مې دی پورې کولو، یو روایت کې راځي چې هر رو جماعت کې الله تعالی شپېته زره کسان دا د جهنم نخلاصي او جنت ته داخلي، او د اختر په ورځ باندې چې په دې ټوله میاشت کې سونه آزاد کړي دونه د اختر په ورځ باندې الله تعالی آزادي، یعنی 60,000 ل چې 35 کې ضرب ورکي نو 3,00,000 کسان شو. علامه منذری رحمت الله علیه په ترغیب و ترهیب کې دا روایت راوړی، خو دې روایت کې درې جزء دي. بل روایت کې وایي وی درو جماعتی پا وقت که اللہ شپگ لاکا کسان دا دوزخ نرو باسی و جنت تے داخلی، او دا اختر پا رس باندی چی ٹھولا میاش که سون آزاد کردی دونا، نو چی 6,00,000 لپا 30 که ذرا بور که نسوم رشو جی چی تی 18 میت سم کم زور ہے دی 1,80,000,000 شل لکا کم 2,00,000,000 خلق اللہ دا اختر پا رس دوزخ نرو باسی و جنت تے بوزی، او دا دی روایت دریم نمبر جز چی دی اخیری جز، وی اللہ تعالیٰ دا هر رو جماعتی پا وقت کی 3,00,000 خلق دا جہنم نرو باسی، ازادی اخلاصی و نجات ورکی و جنت تے داخلی، او دا اختر پا ورز چی پا دی ٹول رو جا کی پا دی ٹول میاش کی سونا را اخلاص کردی دی، نو چی 10,00,000 لپا 30 کی ضرب ورکی جینو سونا شو 3,00,000,000 دے اسو کسانو میتس پا کی خدے، نو 3,00,000,000 خلق چی دے دا با اللہ تعالیٰ نن روز باندې د جهنم نه بخلاصې ورکی او جنت ته به داخلي الله کریم دې مونږ او تاسو په دغه کې راولي، خو الا 4 سلور کسانو نه علاوه، دا مې د تراونه پس مسلو کې ویلی چې سلور بد نصیب د سیدی چې داغي مغفرت او بخنه په دې ټوله روزه کې نشتا، په ویشته مشبه کې نشتا، په اخري اشاره کې نشتا، د اختر پشپم نشتا، او د اختر په ورځم نشتا. دا سوک تی نمبر 1 چې مور او پلار ته خپای، د دې سړی مغفرت او بخنه نشتا. نمبر 2 مشرک چې شرک الله سره کړی وي او په دغه شرک باندې دې مستقیم دې او کلک ولاړ دې او د روزي میاش پیراله او د دې توبه ونه ويستا. نمبر 3 رشتہ داری ختمولو والا، خپل ولی ختمولو والا چې خپل ولی پریخي بس په وړه وړه خبره باندې د دې سړی مغفرت بند نن بم نه کیږي، په ویشتم شپم نه دی شوی، بیګال هم نه دی شوی، په ټوله روزه کې هم نه دی شوی، او په اخري اشاره کې هم نه دی شوی. الله چې د کله خپل ولی واپس یې روغه کړی نه،
او سلورم نمبر چې د کم سړی پزړه کې کینوي او بغض وي مشاحن عربی کې د لپاره مشاحن لفظ استعمالیږي دل میں کینہ رکھنے والا بل روایت کې وسره دو کسان نورم دی یو جادوگر چې کم سړی جادوگر لورزی او هغه ته وي زما د لاس لکیری وګورا او دې کې زما د فیوچر حال ما ته بیان کا چې په ما بس راځي من اتا کاهنن فسأله فصدقه بما يقول فقد كفر بما انزل على محمد سوک جادوگر لراغه او د تی ویل چې زما د افال وګورا یا ما ته زما د مستقبل حال بیان کچ ما سره بس سکیږي او هغه وته ویل چې تاسو سره بس د سکیږي او د وته ویل چې ټیک ته شکرانه والا الله دې خوشاله کا دا الله رسول وی دا سړی کافر شو په هغه دین باندې چې کم دین ماروړې دې چې د جادوگر په خبره یې اخو اسم د ایمان نخلاص ته تیم ځان سره د ایمان نخلاص کړي نو پنځم دا دی او شپږم نمبر والمسبل الازار چې پنسیخ بو کې راکاږي الله اکبر بے خوند گنا بے لذت گنا بے مزی گنا پیسیم پیدن نزی اوزان پخپلا چکم دے لا تلقو بی ایدیکم الی التہلکہ پخپلا زان دوزخ تا گرزے آغا سڑے آغا خزا آغا نوجوان آغا انسان چی دے دا خپلی پینسی پا دی خپو کی راکا گی و دا گٹے پا کی پٹی گڑی دی نو دا شپک کسان شوخا دا می دل یو پیمانہ درکڑا یو ترازو می درکو دل پا دی زان اتلی او د دین خپل ځان ویستل پکار دی ځان ته بچکول پکار دی چې زما استاد عبادت پزیرا شي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.